پک ڈزی ویشت صاحبا ماروری بی گناہ والے مانکو کب ما تا صحیح مجرم ملاو شدا پزد آغا پا خابارا چونکو نا شدا پا سو خبرونا چو دی کی حریان زپا دے یا ماں چی خلق شپی مڑے ہو کی دادا رانا روز بانے شوی دے چی دا والے مرشد زپا دے ماں شمانو آتی مانانو سرسکو پلور غوارم ولی وجلی زد آغا تو ولی تا پوزو کم ولی بابا سے شو مردی دا سار دا سو پیری مال راگی ما توی زمان پلار سشو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پا نما در اپیزود جلا چڑے بخون کیا مہربان ہے قدر منو سار دموز نفس چکل زو روزم دخپل کورا یا دخپل چما نزو پینزش پگ کلومیٹر از ما لگ ورزشی او دا دا سار لا لیٹون لا لگی دلی دکا چی سنگا جمع ہوشی نظر جمعه ته روزم زه خپل واک کوم ما چې مخامخ کوم سړی راځي نو قدر هغه یو پیواله وي سهر وختي خو یا قصاب پاسي یا مولا پاسي یا پیواله پاسي او دا ډېر محنت کښې خلک دي قدرمنو که قصاب وی او که پیواله وی زه کله کله سوچ کوم همدا غریب اوس را روان دی موټر سایکل مو سره اوس خو ټانګه هغه وخت ختم لږ کم شوی دی خو ده سره به موټر سایکل باندې دا ټپکیا باندې ځوړندي را روان وي زما اړه کې هسې داسې راشي چې صاحب خاله خودونه نار شوی دی دا پی خو دې پرېږده دا ټیمان هم دلالي او دا موټر سایکل هم دنالي او حالات واقعي چې ډېر خراب شوي دي یو خو داسې حل راغی چې څوک په چا سرپه نه کوي که تماچه دا نو دې رنه ساتلی چې تا پې ویری پخوا به ده و که نه اوس به تماچه دې دپاره چې بس ډس کوه او ولکه چې ولي نو رسا سر ولولي صاحبه چې بالکل د پاسېدوني داسې سید رحمان هم د ګجرانو کلي یو پیواله یو ګجر چې وی ویشت نه پنځه مارز ده او دی وی چې شپږ ډزې ویشته صاحبا او د رڼا ارزې کیس دی نن دلته راغلم دا په ضلع مردان کې راځي تغبیز کې دا کلی دی او دلته کې رونه هم شته داجي او قام خیلم ټول ناستې ګوري دلته دا مایک زموږ یو اخرینی اثر شي د غریب یا د مظلوم چیر یوسف جان به راشي او بس په مخه به مونږ ته انصاف ملو شي خدا سره یو خوب دی چې تاسو پالیلې دی صاحبه د نه مایک نه زور شته نه دون اثر شته چې انصاف دې ستا درشل راشي داسې بلا سید رحمان خلکو په رڼا ورځې راته کړل چې بلا کونډې دغه شانتې پاتې شوې موږ بلا درون نه لاړو او دا پښتانه بیا هم وایي ویره لالا راځې نه چې لږ زموږ هم آواز جوړ شي او زه د پښتنو د ارمان ریچی ریچی کول نه غواړم ځکه د دې په بانډو کې زما دا زوړ جیب لکه در لیونو چورلی نن م بیا تا بیا کړې ده چې د یو مظلوم آواز اوچت کړو او ادارې دې راپاسي چې یو کونډې ته د هغې یتیم بچو ته انصاف ملو شي دا چا پرچل وګورئ د مشرانو کشرانو د دې سترګې ولټوئ د دې سحرو ته وګورئ چې دا په کم ارمان موږ ته انتظار کوي صاحب چې زمون غریب پښتون ساروزی نو دونه روړي چې د شپې په واړو سې نیمګړې نیمه خوا ماړی شي دلته غریب څه محل او ماړی نه جوړی بس صاحبه په تبخي پرته یو سوځېدلې روټۍ چې کله د یو پلار صرف او صرف ارمان وګرځي نو بیا پاتې څه شو
د سید رحمان دارور دی مازور دی ستر ټیلری کوي نو می اسف ته دا پسند کې چې د سر کم بچیان دی دا د سید رحمان هغه بچیان دی چې اوس یتیمانان بریلی کیږي اگر منو لک سات مخ کې د ماته په دغه کې سوی والله خو زه پیر شم صرف دونه پوه شم چې د پلاس کې دوه ګوتې وي او په یو ګوتې ضرور د قبر لا او په بل کې هغه وینم دراټوله کړی دا په کوم چې د سید رحمان وینه لګېدلې ده زه به تاسو ته پوښتنه کوم چې صاحب داسې دي او پړې دي سي دي ما چې څنګه خپل خو دعا ده تکم الله دې دا صبر درکا وایا پړې دي سي ما پړداري زمار ور مدوري له تلو اسف زمار ور مړ شو دا یو سید رحمان نه دي چې شل سید رحمان دا ټول معاشره ده زمونږ زمار ور وی ګناه ولې مړ کو زه به خپل ور تر هغه پرې نه پرېدم دا کدا خبره مره غستې کما ته صحیح مجرم ملاو شو دا په دغه خبره چون کو نه شو دا په سو خبرونه چې ودی کی او دا دغه ته نی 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 تا ما دان سره یې کی دي زبنګ اواز د مخ کلار چې زمونږ دی ته پوسو کړی شي نن شپګه مو مو ورځ د زمار اور نه پیدا کی سو کم دی خوراخ کی سو کم دی خوراخ کی قاتلانو پته نه کم د قاتلانو پته نه لګي اخر دا ځاتې موږ سره ولې شو دا زه خو تا ته نر نه نر زه غته ما چې ته مخامخ راشه ته لکه سیرا جو دز د د د سنر توپ دی دا کړه ته ما ته مخامخ را شوی تا سره می دادی بیا به پته لګی ما رور ډیر بی ځای ته لید د قوی ما کو ما رور پیدا نشو زه په سو سید رحمان و وجنم بس ما د اخیره د غره بس خپل نور غواړم ولی وجل زه دا غتم ته ولی ته پوز کوم ولی الله به پیدا کی قاتلان ان شاء الله دې ماشومان سره سکم د دې دې دلون سره سکم دا سار دا سو پیرې مال راغې ما ته وي ما پلار سره شو ابو مال به دار اورول مال به بو دار اورول مال به بو دار اورول ولې موږ صدا ظلم شو څه چاله موږ دې تپو څوکلې شي موږ اواز دې مخ کې لاړ شي دا خو ما ټول لونه مسار ما دوری لذي موږ دا ټول دا به دې ما خام بمړ لذي دا خو ډیره د افسوس خبره ده دا ډیر بس خان موږ ته دا هغه دي موږ رور دي موږ ته میلاو دا درانا رزي خبرې درانا ورځ زما رور مړ شوی نن شپګم و مرز د نه پیدا کیږي دا ولې نه پیدا کیږي بس موږ دا کته کوي دا هر څه نه پیدا کیږي پیدا کوي په ورځ کې پیدا کوي ته موږ دا ولې نه پیدا کیږي بس موږ دا کته کوي موږ سن شي ګوره بس الله به تاسو کوي قاتلان پیدا شي وای صفه پړې شي دي ما زما پس نه خدا دی چې موږ ته دا یتیمانان بچی پاتې شوي اخر موږ دې سره زما ورور خپل مزدوري لته یو حق حلال مزدوري لبتلو موږ غونډرونه بسار د کوره وته مزدوري په تکل ما خام ما سوتن بغون یو ځای شو یو ځای بکې ناسو خپل حالات او احوال ته پوسنه به موږ په اغه ورځ موږ جوړه کنده مشوي دا زما ورور خپل بچو لا لشل روپو غټلو د پاره حلال مزدوري د پاره تل زما ورور کور ته ما خام مړ راوړو اخر دا وجه سره ولې زما ورور خو چا سره زیاتې ظلم چا سره اس بد نو کړی جمعه مبارک ورځ او د مانځه ټیمو خلک غون په مانځه ولاړو او دغه ټیم کې دیو د موقع نه फायदा اغستې او زما ورور شهید کړی دی زه صرف دا مطالبه کوم چې زما ضرور قاتلان دي را پیدا کړی شي او هغه سره هم دغه سي انجام دغه وشي چې څنګه زما ضرور انجام شوی دی ستاسو موبایل نمبر سره صفه زما د موبایل نمبر 0342 84 565 دا نمبر ما د آصف تاسو ته کې د دې چا پر چل ډېر تکړه او درانه پښتانه دي یو مظلوم لکه انصاف تاسو ورکول شي نو په دې نمبر ضرور راوېته وکې او تاڼې ته وسره لاړ شي کچرو کې وسره منډه وکې ما خبره وکړه صاحب زمنګ منډه څه ده چې د یو ټیم فرا خریز زما بچی خوري تیم رور کېږي باچا وایې زوا بسم زما رور چې سار د کور نه وته مونږ ورته ټول رون ویل چې روره ته بیماری مزه هغه بس ویل بس رونو تنگ شوی ام کور کې بس زما کار لا خپل مزدوری لا زما دنیا گاګ دی او ټول راته په انتظار دی رنګونه کوي غریب لاړې او دنه مخ کې یو دی حدیث نه یو لس شل منټه مخ کې مونږ سره رابطه وکړه مونږ ورته ویل ته کمزې کې ویل بازار کې هم در عالم تاسو کې نه بلمانه راغلی مونږ ساته پوسله وای مونږ در عالم پچې دې کې یو لس منټه پس رنګ وشو وای چې رو رم سکیډنګ شوی نه چې لاړو رو رم پروتو نه سکیډنډو سم نو وینې پرتې وي پر روډ چا ته تپوس کوو داسې چل شوی څوک وایي مونږ ته پته نشته بل اوسه پر زموږ د رور پته ونه لګېده تا بچی زه پرون په هغه لاره لاړم ما ته وایي زما ابو دغلته پروت دی دا بیمار دی
تا بیمار دی دا وکړه راځي ما ورته ول بچي جاړه ما دې ته پوس کوي دې ته پوس کوي دا وړو کې زوی دی تاسو نوم دې کاکي ماریا ماریا بابا څه شو مرتي Asautia Double Action Chemical Brand Power Magic Washing Powder Washing Powder سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی Asautia Double Action Washing Powder Chemical Brand Managing Director منظور حسین الحسین Soap and Chemical Industry پرانا رز یو محنت کش او جلی شو نو تانا کچرے اداری سوئی تاسو سوائے سمند تر پکه شو سنتی جبې روزي غزمنګه د ضرور چې کم دی دا ډیر مهنت کشو د سار به پيول موټر سایکل وېستو ټول روز په دغه پي بهوللو خپل مزدوري به کوله په دې کې مون پولیس سره بیګام زما ملاقات شوه دی دلته چوکي عرب خان دی هغه لکه نو راغله دی هغه پکې خپل کوششونه خو باز خبره داسې چې هغه سیکرټ راز دی هغه وټکول نه دی هغه تقریبا ور قریب دی بیگانه خبره زما چې هغه سره کوم شوی دی کنه هغه خر تکړه سړی دی خو لکه ایماندار سړی دی نو هغه ماته بیگا دا وی چې ان شاء الله یا سبا یا بل ورځ بز تاتا رزلټ والا کوم او بیا به مونږ ورزو مونږ به سرانو لم ورزو چې سو پورې د سید رحمان غل نه پیدا شوی مونږ منډه تړل وو زمونږ چې سو وس یغبا کو الله دو کی چې تاسو قاتل دی گیر شي بیا ماته ضرور وای چې زه ته تپوس کوم چې د ماریا په پلار د کله ډس کو نو د سید رحمان مخ ته به دې کتلی وې دغه سحرې ته به دې کتلی وې چې یو محنت کشه د سترګو په بڼو څومره دوړې لري سیوا نن دغه پسیلي چې کمی دوړې پرتې دي نو قدر منو د وصیت او د نصیحت په دې خوره ډیر څه دي خو موږ دومره بدنصیبه خلک یو چې موږ نه نصیحت اخلو نه وصیت او نه دغه سړي مخ ته ګورو چکه پا یو مخ ساخلی تاسو په دې مالت کې اوسه پس سید رحمان شویل غواړم نو صرف دا یو خبره کول غواړم چې ملک د پښتو د پښتو متل دی پړ مې کم مړ مړ له مرګ د الله طرف دی حق دی خو د ده دا مرګ داسې یو حدیثه راغلله کنه چې ډېره مشکله شوې ده په دې مشکله شوې ده چې د سړي کې موږ اوسه پورې په دې 50 کاله کې وړوکی رالوی شو سم پکې نه دي لیدلي اوسه پورې نو او بې وسم یو وسم نه راځي تا واورېده نو یوازې چې کوم دی د ملک قانوني ادارو ته خواست نه دی لمل پښتنو تم خواست دی چې د دې خبرې د حل راښکاره شي خوشحالي دلی ودی وای د هر څه ذمهوار یو د حق په لار کې د هر شی به انشاء الله ذمهوار یو غلطي څوک دې ثابت کړي چې دا غلطي ده هغې هم پوهیږو هغې به مو سره لاري محمد بای ته په دې مالت کې اخ وو اوسئ خو د مسافری ډېره کړې ده اړې لږ نری دی نو ځکه په سید رحمان وژړل زه د هغه د کور مخې ته ولاړ یم ما ته خو دا سیرې هم ښکاري دلته څه موده مخکې واده شوی وو واده د ورور واده هم شوی وو څلور میاشتې مخکې هم د ورور واده شوی وو هغه شته چې واده شوی دا اوس تاسو سره خبرې وکړې کشره هم هغې تاسو سره خبرې وکړې هغې ورور واده هم څلور میاشتې مخکې او سید رحمان موږ نه ځان نه کور دی خو لکه هغه ځای کې دغه خواري مزدوري کوله هریان زه په دې یم چې خلک د شپې مړی وکړي دا د رڼا روز باندې شوی دی لکه نن سبا داسې دور دی چې په دې رڼا روز کې دی څنګه سړی غیب شو لکه دومره خلک شته دومره اوله شته دومره پوله شته دومره ادارې شته لکه په یوه بجه دغه وکېږي او داسې شړم نه ده ښه سرکاري غټ روډ دی څو ډزه کېږي شپږ ډزه لکه هلته پوسټمارټم والا وایي شپږ ډزه ده څوک وایي اته ډزه ده موږ دونه همت نشته چې ورور ته موږ کتلی شو زه غریب بسارمانی چې کور جوړ شو په خپل تلاړه داسې مې یو ځل مورکی هم وه
وی کور را لجور کا دا سی جوڑ شو افتہ پس پہا کوری سدا اکور شپک میاشت خالی پروتو بیا پکی پیریانو جالیا چولی وی چارہ تے وی دی سر بسکے ما یارا دا مور خواہشو جوڑ شو خوارا آنے لا موسم متڑی نکی گی بسے بسے وی بے بے اللہ دے لڑ سبر دا سلام علیکم بچو خیلو بس بچے ازمان بچے مرشد دا مرشمان پاتی زمان بچے نا جوڑا اتلے اوپر یوڑی اچھا پہ سلورا نے نوی ہوں مگر از بیمارو پندر لسر از دے پو کٹ کی تیر گئے اپ کنولے پلاس کے لگے تلے اتلے اوپر بچو لے دا دا کہو دا یو الک بیمار دورا دے سارے میں بڑا دا گئے اس دوے میں بڑا دے زمان پسی ما شمانو سکو میرا بانی ہوش زمان دا سل گھر مالی ستاسو دا حکومت امداد ہوشی پلاس کے کنولے لگے دلے وہ پنزل لسرہ سے بیمار ہوں پدہ غرز بار ہوا تھا چھے مزدوری بار ہوا تھا پدہ غرز ہوا تھا لار وہی بچی میں دادا گانا کئی بس دا کسی من جو ٹولو را باغی را اوڑا لہ یہ ربا بوچ دا بولی چاہیشتی نو بس زم من من دا کا خبران چی دا بولی را لامار کم من وچی دم را ستاسو میرا بانی وچی اول دالا وچی پس ستاسو وچی چی زمان دا دی بچی معلومات وچی تاسو کولی شئی بچی مونږ یې نشو کولی الله به کوي هغه چې زما دا بچی شهید و په ما دا چا د وربشو بد نه و چې دا ولې مړ شي زه به دې ماشومانو اتیمانانو سره څه دېنه بله بشره دا دوه لکانې دي مسان وسیره ته څه وایي دا یې سم نه وایي خواران څه وایي زما ابو راولی زما ته څه وایي اور کوټه غوند کې ګرځو زما ابو عرب لا تلې دا ورابل